بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نکهل احترامات. د انټروډکشن ټو اپریټینګ سیسټم په لومړني چپټر کې درته ښه راغلاست او هرکلی وایم. نن موږ تاسې لولو بوټینګ پروسس. Booting is the process of starting a computer and loading the operating system into memory. Booting یوه پروسه ده په کوم کې چې کمپیوټر سټارټ کېږي او اپریټینګ سیسټم لوډ کېږي چېرته میموري ته لوډ کېږي. هغه پروسه په کوم کې چې اپریټینګ سیسټم له هارډ ډسک څخه میموري ته لوډ کېږي عبارت ته بوټینګ پروسس. موږ سره دوه ډول بوټینګ پروسس شتون لري. یو ته وایي کولډ بوټ، بل ته وایي وارم بوټ. کولډ بوټ په اسانه الفاظو سره کله چې کمپیوټر په مکمل ډول پاور آف وي یا په مکمل ډول بند وي، موږ تاسې بټن پریس کوو او کمپیوټر چلانیږي. دغه حالت ته کول بوټ ویل کېږي. او کله چې موږ تاسې کمپیوټر پاور آن وي، په همدغه پاور آن حالت کې موږ کمپیوټر ریسټارټ کوو، دغه حالت ته وارم بوټ ویل کېږي. بل سلاید. When you turn on the computer, electric power flows through component. کله چې موږ تاسې د خپل کمپیوټر پاور بټن پریس کو، په همدغه حالت کې د کمپیوټر پاور سپلای خپل الکتریکل چارج پرېږدي او کمپوننټ رن کوي. د کمپوننټو ترمنځ په پی سی بي موږ سره سرکټ دی. په دې پی سی بي سرکټ کې ټول وایرز پرنټ شوي دي، پرنټډ سرکټ بورډ دی موږ سره. په دغه وخت کې پاور سپلای الکتریکل چارج په دغه لاینونو کې چې پرنټډ شوي دي لیږي تر څو کمپوننټ رن شي او هر یو کمپوننټ دا وښایي تر څو په پراپر ډول باندې دوی کار کوي او یا کار نه کوي. په همدغه وخت کې چې کله الکتریکل چارج فلو شي نو یو پروګرام اکزیکیوټ کېږي چې هغه پروګرام ته ویل کېږي فریم ویر، او دا هغه پروګرام دی کوم چې اپریټینګ سیسټم ته ضرورت نه لري. فریم ویر څه ته ویل کېږي؟ فریم ویر یو سافټویر دی کوم چې امبیډ شوی وي، ځای په ځای شوی وي د یو هارډویر یا یو چیپ په منځ کې. او موږ سره فریم ویر چې موږ تاسې پېژنو دا اکثره په روم کې پروت دی. روم یو خپله خالي چیپ وي په کوم کې چې پرماننټلی ډول باندې موږ انسټرکشن څه کوو، ځای په ځای کوو. موږ سره چې موږ کوم فریم ویر پېژنو په کمپیوټر کې هغه ته ویل کېږي بایوس. دوه ورژنې لري چې یو لیګسي بایوس دی او بل یونیفای دی، یونیفاید ایکسټینسیبل فریم ویر انټرفیس. موږ تاسې چې کله کمپیوټر پاور آن کړو لومړنی پروګرام فریم ویر ایکزیکیوټ کېږي او په همدغه ایکزیکیوشن حالت کې دا یو پروسه ترسره کوي. پوسټ پروسه درته ویل کېږي، پاور آن سیلف ټیسټ. هر کله چې دا پروسه ترسره شي تر څو ټول کمپوننټ وګوري چې په پراپرلی ډول کار کوي که نه کوي. که چېرته کار نه کولو نو دوی یو بیف کوډ جنریټ کوي تر څو یوزر ته وښایي چې ستا په دغه کمپوننټ کې مشکل دی. که چېرته ونه ښایي نو پروسه مخته ځي. موږ سره په بایوس کې یو وړوکی غوندې پروګرام دی چې هغه ته ویل کېږي بوټ سټپ. بوټ سټپ دغه وظیفه ده تر څو بوټینګ ډیوایس پیدا کړي او په بوټینګ ډیوایس کې بوټ سیکټر پیدا کړي. بوټینګ ډیوایس کې موږ سره څه شتون لري؟ بوټ سیکټر کې موږ سره بوټ لوډر شتون لري او د بوټ لوډر دا وظیفه ده تر څو اپریټینګ سیسټم له هارډ ډسک څخه راواخلي یا له یو بوټینګ ډیوایس څخه راواخلي او رم ته راولي. موږ سره وړوکی پروګرام بوټ سټپ دی. د بوټ سټپ چېرته پروت دی؟ په بایوس کې پروت دی. بوټ لوډر چېرته پروت دی؟ په هارډ ډسک کې پروت دی، په بوټ سیکټر کې. د بوټ سټپ وظیفه دا ده تر څو بوټ لوډر له بوټ سیکټر څخه راواخلي او رم ته راولي. او د بوټ لوډر وظیفه دا ده تر څو اپریټینګ سیسټم یا د اپریټینګ سیسټم کرنل له بوټینګ ډیوایس څخه راوالي او د کمپیوټر رم ته راولي او رن کړي. موږ سره مختلف بوټ لوډرې کار کوي. د لینکس لپاره ګرب او د وینډوز لپاره بوټ MGR. دا چې موږ سره مهمې او مشهوري بوټ لوډرې دي. ما دلته یوه خبره کړې، نوٹ all operating system doesn't execute it by the CPU, only essential when needed. ټول اپریټینګ سیسټم CPU باندې نه ایگزیکیوټ کېږي. هر کله چې لوډ شي ټول اپریټینګ سیسټم نه ایگزیکیوټ کېږي. هغه پارټ آف اپریټینګ سیسټم ایگزیکیوټ کېږي کوم پارټ ته چې ضرورت وي. موږ تاسې وایو چې هر پروګرام که غواړي ایگزیکیوټ شي دا باید ریم ته راشي او د ریم څخه وروسته باید د CPU څخه ټایم وغواړي تر څو خپل ایگزیکیوشن ترسره کړي. اپریټینګ سیسټم آل ټایم رن پروګرام دی خو اپریټینګ سیسټم ټول په CPU نه ایگزیکیوټ کېږي. یوازې هغه برخه ایگزیکیوټ کېږي کومې برخې ته چې په ضرورت وخت کې ضرورت
پیدا شي یو پروګرام ته یو ریسورس الوکیټ کیږي د ریسورس د الوکیټ کولو لپاره د اپریټنګ سیستم یو خاص برخه کار کوي نو په همدغه وخت کې همدغه خاصه برخه ایگزیکیوټ کیږي نه ټول اپریټنګ سیستم مخکې په بل سیکټر کې په بل سلایډ کې چې موږ لرو هغه ملټیپل سیسټمز اکارډینګ ټو پروسیسر دا چې بوټینګ پروسیس موږ سره خلاص شو اوس راځو مختلف سیستمونه د پروسیسر له لحاظه شاید مختلف سیستمونه لري د پروسیسر له لحاظه لکه سنگل پروسیسر سیستم دی ملټي پروسیسر سیستم دی کلسټر سیستم دی او همداسې نور A computer system that uses only one CPU to execute all instruction and manage all process execution. ها کمپیوټر کوم چې د ټاسک د ایگزیکیوشن لپاره د یوزر د پروګرامونو د ایگزیکیوشن لپاره فقط یوازې له یو سی پی یو څخه استفاده کوي عبارت دی له سنگل پروسیسر سیستم څخه په اسانه الفاظو سره all operation characteristic موږ سره چې دی all operations are performed by one processor ټول عملیات یا ټول کارونه تر سره کیږي په یوازې یو پروسیسر باندې ځکه چې سنگل پروسیسر دی چیپر دی ارزانه دی او کامن دی ان پی سی په اوسنۍ پرسنل کمپیوټرونو کې موږ سره به کامن دی only one process is executed at a time یوازې یو پروسه په یو وخت کې ایگزیکیوټ کولای شي په دغه حالت کې چې دا کور ونه لري که چېرته کور ولري بیا شاید ملټیپل پروسیسینګ ایگزیکیوټ کړي ملټي پروسیسر سیستم دا هغه سیستم ته ویل کېږي په اسانه الفاظو چې د ټاسک د ایگزیکیوشن لپاره یا د یوزر د پروګرامونو د ایگزیکیوشن لپاره له دوه څخه زیاتو سی پی یوګانو څخه استفاده کوي د دوه څخه له زیاتو سی پی یوګانو څخه استفاده کوي تر څو یو ټاسک ایگزیکیوټ کړي تر څو د یوزر یو پروګرام ایگزیکیوټ کړي کریکټریسټیک چې موږ سره چې دی all operation are performed by multiple CPUs or cores په مختلفو یا په ملټیپل سی پی یو او کور باندې ټول عملیات اجرا کیږي ځکه چې دا سیستم موږ سره ملټي پروسیسر سیستم دی سی پی یوز شیر میموري اینڈ سیستم بس مختلف پروسیسر یا مختلف پروسیسر په بخنه سره مختلف نه بلکې ملټیپل پروسیسر یا ملټیپل سی پی یوز دوی سیم میموري اکسس کوي دا میموري یو میموري د ټولو پروسیسرو یا د ټولو سی پی یوګانو ترمنځ شیر ده که هر سی پی یو یا هر پروسیسر وغواړي چې ډیټا ریډ کړي یا رایټ کړي نو ټول چاته ورځي یوې میموري ته ورځي نو د هغه سیستم کوم چې ملټي پروسیسر سیستم دی هغه د هغې پروسیسرو ترمنځ میموري شیر ده نو دوی یوازې شیر میموري اکسس کولی شي ټاسکس آر ډیوایډډ امنګ پروسیسر کله چې ټاسک ایگزیکیوټ کیږي د مختلفو د بیلابیلو پروسیسرو ترمنځ دغه ټاسک څنګه کیږي ډیوایډډ کیږي ویشل کیږي تر څو انکریزډ تھروپوټ رامنځته شي موږ تاسو ویل کنه هر کله چې ملټیپل پروسیسر سیستم نو هر پروسیسر مسؤل دی تر څو ملټیپل ټاسک ایگزیکیوټ کیږي نو چې ملټیپل ټاسک ایگزیکیوټ کیږي تھروپوټ حتما رامنځته کیږي او ایگزامپل موږ سره ملټي کور ډیسکټاپ کمپیوټر دی آی بی ایم سی mainframe computer. Types of multi-processor system مکسره مختلف ډولونه د ملټي پروسیسر سیستم دي لکه SMP Symmetric Multi Processing System دا مکسره یوه داسې طریقه ده په کوم کې چې which multiple processor work together on the same task په کوم کې چې multiple processor multiple CPU the same task the execution لپاره په یو ځای سره کار کوي each processor can run the same copy of operating system هر پروسیسر به د operating system same copy څنګه کوي رن کوي all processor are equally ټول پروسیسر مساویانه دي یا په مساویانه ډول سره کار کوي ځکه چې په یو سیستم باندې رن دي په دې کې د ډیډیکیټډ پروسیسر نشته چې یو پروسیسر ته مثلا وایي چې ته اپریټنګ سیستم رن کوه او بل پروسیسر ته وایي چې موږ انپوټ آوټپوټ رن کوو نه هر پروسیسر په دې کې په یو ځای سره کار کوي هماهنګۍ سره کار کوي input output can be done on any processor input output شاید ترسره شي په هر پروسیسر باندې ډیډیکیټډ فنکشن والا پروسیسر پکې نشته each CPU is separate and it's possible for one CPU to be idle while another CPU is overloaded دا یو داسې سیستم دی په کوم کې چې هر سی پی یو جلا ده
او هر په دې کې امکان د دې شته دی تر څو یو سی پی یو په سیم ټایم کې یو ټاسک ایگزیکیوټ کی او بل سی پی یو شاید آیډل پاتې شي دا پکې ممکنه ده. asymmetric multiprocessing چې دا د ملټي پروسیسر سیستمونو دویم ډول دی. A multiprocessing technique in which each processor is dedicated to a particular task is called asymmetric multiprocessing. هغه داسې سیستم چې په ټولو پروسیسرو د یو ټاسک د ایگزیکیوشن لپاره په یو ځای سره کار کولو. خو اسایمټریک بیا داسې د هغه سرچپه دی په ده کې هر پروسیسر یو ډیډیکیټډ فنکشن یو ډیډیکیټډ کار لپاره څنګه دی تخصیص شوی دی. هر پروسیسر ته یو خاص کار ورکول شوی دی. په دې کې موږ سره it has one master processor په دې کې موږ سره یو پروسیسر ماستري او پاتې نور ټول پروسیسر څنګه سلیفز یا غلامان یعنی یو کس د قومندې والی قومنده کوي امر کوي او نور ټول دا د کارونو والی تر څو کارونه ترسره کوي. The master processor distribute tasks among the slaves. master processor وظیفه دا ده تر څو ټاسک یا پروګرامز د ایگزیکیوشن لپاره په بیلابیلو پروسیسرو باندې څنګه کوي ډسټریبیوټ کوي. Input output is usually done by the master only. Master processor یوازې input output ترسره کوي نور ټول کارونه چې ایگزیکیوټ کوي هغه د ماستر پروسیسر لخوا ډیډیکیټډ پروسیسر ته چې هغه ته سلیبز ویل کېږي اساین کېږي تر څو کارونه ترسره کړي. ډسټریبیوټډ سیسټم په تیره ویډیو کې مو په ډسټریبیوټډ سیسټم باندې په مکمل ډول خبره کړې فقط لنډه خلاصې دلته وایم. ډسټریبیوټډ سیسټم هغه سیسټمونه دي کوم چې لوزلی کافلډ سیسټمونه دي لوکلی اټچ نه دي په مختلفو لوکیشنو کې له یو بل سره د کمیونیکیشن لینک په واسطه باندې وصل دي. دوی هغه سیسټمونه دي کوم چې فزیکل ریسورسز نه شیر کوي د یو بل ترمنځ یوازې کمپیوټیشن یوازې ډیټا شیر کوي کله چې ضرورت پیدا شي او داسې سیسټمونه دي چې دوی په مختلفو لوکیشنو کې دي او د کمیونیکیشن لینک په واسطه له یو بل سره وصل دي او کله چې یوزر وغواړي چې دوی دا اکسس کړي یوزر ته داسې ښکاري چې دا سیم یا یو سنګل واحد سیسټم دی. یوزر ته داسې ښکاري کېږي خو په عیني مثال کې دا یوازې واحد سیسټم نه دی. که هر یو فنکشن دوی ترسره کوي دا فنکشن په څو ماشینونو باندې ترسره کوي. که چېرته یوزر وغواړي مثلا په مثال کې به درته زه د ګوګل سرچ انجن درکم د ګوګل سرچ انجن دا په یو سرور باندې نه دی رن په مختلفو سرورونو باندې رن دی او هر کله چې زه غواړم چې ګوګل اکسس کړم نو دغه د ګوګل د اکسسینګ دغه عملیه دا مختلف ماشینونه ماته ترسره کوي. یو به زما ډي ان اس یا زما د نیم ریزولوشن ترسره کوي بل به زما آی پی ګوري بل به زما لپاره دغه کیوري ګوري چې تا کومه کیوري ایگزیکیوټ کړي. نو په همدغه سیم وخت کې چې زه یو د ګوګل سرور اکسس کوم ملټیپل سیسټمونه یو ځای سره کار کوي تر څو زما یو کار ترسره کړي. هغه کار څه شی دی تر څو زما لپاره د ګوګل سرور چې ګوګل کوم سرچ انجن دی زما لپاره رالوډ کی او زما د کمپیوټر یا د موبایل په براوزر باندې ماته د انټرفیس راکې راته شو کی. نو دغه یوازې یوه کیوري چې زما له کمپیوټر څخه ځي د ګوګل سرچ انجن ته د ګوګل سرور ته په همدغه وخت کې ملټیپل سیسټمونه چې دوی لوکلی اټچ نه دي په مختلفو لوکیشنو کې دي زما په دغه یو کیوري باندې عملیات ترسره کوي په یو ځای سره. دا موږ تاسو ته داسې ښکاري لکه از سنګل سیسټم خو از سنګل سیسټم نه دی. هر یو خپله لوکل میموري لري خپله لوکل سی پی یو لري خپل لوکل سیسټم کلاک لري. خو موږ تاسو ته داسې ښکاري کېږي چې دا از سنګل سیسټم کار کوي. خو موږ تاسو یوه کیوري لیږو په دغه یوه کیوري باندې مختلف سیسټمونه په سیم ټایم کې کار کوي په همدغه وخت کې تر څو زموږ ټاسک ایگزیکیوټ کړي او موږ تاسو ته دغه ضرورت پوره کړي. Each processor has its own local memory. A processor can only communicate with other processor through a communication line, usually over internet. Cluster system. A group of independent computer or nodes connected together to work as a single system. Haga computer یا group of independent computers کوم چې د کمیونیکیشن لینک په واسطه باندې وصلي او دوی د یو کار د ایگزیکیوشن لپاره په یو ځای باندې کار کوي په یو ځای کار کوي.
د ده او د ډسټریبیوټډ سیسټم ترمنځ بیخي زیات لږ فرق دی. که غواړئ چې ستاسې کنسپټ کلیر شي فقط دومره زده کړئ چې کلسټر سیسټمونه هغه سیسټمونه دي کوم چې ټول په سیم لوکیشن کې د یو ټاسک د ایگزیکیوشن لپاره په یو ځای سره کار کوي. خو ډسټریبیوټډ سیسټمونه هغه سیسټمونه دي کوم چې په مختلفو لوکیشنو کې چې لوکلی له یو بل سره اټچ نه وي. هر یو کمپیوټر خپل لوکل میموري او هر یو کمپیوټر خپل لوکل سی پی یو او همداسې سیسټم کلاک لري خو لوکلی اټچ نه وي، په مختلفو لوکیشنو کې وي. دوی د سیم کار د ایگزیکیوشن لپاره یو ځای کار کوي. موږ تاسو داسې ویلی شو چې کلسټر سیسټم هغه سیسټم دی کوم چې لوکلی اټچ سیسټمونه دې ته زیاتره کتابونو کې لوزلی کاپل نه وایي، دې ته وایي ټایټلی کاپلډ، ځکه دوی یو ځای سره کار کوي او په سیم لوکیشن کې کار کوي. او دوی کولی شي چې سټوریج څنګه شیر کړي د سین او نیس په ټیکنیک په واسطه باندې. آل نوډز are connected through high speed communication link. Tool nodes high speed communication link په واسطه باندې څنګه connect دي. Unlike distributed system, all nodes are in the same location. دا cluster سیسټمونه چې رامنځته کیږي په same location کې رامنځته کیږي. It cannot share CPU or RAM. It provides high availability and load balancing. موږ تاسو چې cluster سیسټمونه رامنځته کوو څو هدف لپاره رامنځته کوو. یو high availability ده. high availability مقصد دا ده که موږ تاسو یو ډیټابیس سرور ولرو او دغه ډیټابیس سرور سره په یو وخت کې millions of user یا thousands of user غواړي چې ترلاسه یې کړي یا غواړي چې ورسره وصل شي، نو په همدغه وخت کې که چېرته دغه ډیټابیس سرور په یو سرور باندې رن وي نو دا high availability نه ده، شاید دا ډاون شي. چې ډاون شي یوزر نشي کولی چې ستا ډیټابیس سرور اکسس کړي. نو موږ تاسې به د دغه سرور لپاره ریډنډنسي رامنځته کوو. دغه سرور به موږ ریډنډنټ کوو، موږ به کلسټر کوو. د کلسټر لپاره څه معنا چې دغه یو سیسټم چې ډیټابیس سرور پرې رن دی باید بل هم شي تر څو د ډیټابیس سیسټم د اکسس عملیه دواړه په یو ځای باندې ترسره کړي. همداسې دا دوه سیسټمونه باید څلور شي او څلور باید اته شي تر څو د یو ټاسک د ایگزیکیوشن لپاره په اسانۍ او راحت طلبه طریقه باندې یوزر ته خدمات وړاندې شي. لوډ بیلنسینګ بیا همدا معنا ده. هر کله چې یو کمپیوټر په یو وخت کې سل کیورینې ته ځواب ورکولی شي یا سل ریکویسټو ته ځواب ورکولی شي، که چېرته دا یو سلو یو کېږي کمپیوټر باندې لوډ راځي، نو د دې د بیلنس کولو لپاره موږ دغه په همدغه سیسټم باندې چې کوم سرور رن دی همدا سرور په بل سیسټم باندې رن کوو تر څو سل کیوري دته راشي او نورې کیورینې هغه ته لاړ شي. چې یو سلو یو کېږي هغه به هغه ته ځي، ځکه چې دغه سیسټم ظرفیت د دې لري چې یو سل ریکویسټ قبول کړي، یو سلو یو ریکویسټ نشي قبولولی. موږ به لوډ بیلنسینګ رامنځته کوو تر څو سل ریکویسټو ته دا ځواب ورکړي او یو سلو یو نه چې اخوا ځي هغه ته بل سیسټم ځواب ورکړي. مثالونه موږ سره د ناسا سوپر کمپیوټر کلسټرز دی او مایسکیول کلسټر سیسټم دی. ریل ټایم سیسټم. A real-time system is a system which requires restricted time to perform tasks. هغه سیسټمونه کوم چې ډیر زیات محدود وخت ضرورت لري تر څو یو ټاسک ایگزیکیوټ کړي. A real-time system is a system that must respond to inputs or events within a specific restricted time. هغه سیسټمونه کوم چې په ډیرې چټکۍ سره په ډیر زیاتې تیزۍ سره انپوټ ته یا یوې پیښې ته within the specific time ځواب ورکوي عبارت دی له ریل ټایم سیسټمونو څخه. It could be hardware, software or combination. شاید چې دا هارډویر وي یا سافټویر وي یا کمبینیشن د هارډویر او سافټویر. موږ بیا وروسته وایو اکثریت داسې ریل ټایم سیسټمونه موږ سره شته چې هغه سافټویر ته ضرورت نه لري، غیر له سافټویر رن کېږي، او ځینې داسې شته چې هغه بیا هارډویر او سافټویر دواړو ته ضرورت لري. Real time operating system was is a special type of operating system designed to manage hardware and software tasks in real time system. هغه operating system کوم چې د دې لپاره ډیزاین شوی وي تر څو real time system څنګه کې مینیج کړي یا د real time system function یا task مینیج کړي. چې مثال موږ سره د free RTOS real time operating system او real time Linux. بل ډول سیسټم چې موږ سره دی هغه ته ویل کېږي هینډ هیلډ سیسټمز.
Handheld systems include a personal digital assistant PDA. It is a tiny fully functional computer that can be held in one hand. هغه ډیوایسونه کوم چې په لاس کې موږ استعمالو اکثریت لاسي سیسټمونه چې موږ استعمالو دي ته هند هیلث سیسټمونه ویل کېږي او مثال موږ سره PDA دی پرسنل ډیجیټل اسسټانټ او دا موږ سره چې شي کولی شي ډاونلوډ دی ایمیل ان فلای میوزیک. انټرویو کوېسچن دا به انشاءالله د ویډیو په پای کې دې ته ځواب ورکړو. په هر چپټر کې له موږ سره مختلفې د انټرویو کوېسچن ما راخیستې دي تر څو سره له دې چې اپریټنګ سیسټم هم ولولو ځینې داسې پوښتنې دي چې هغه زموږ ستاسې مخې ته راځي باید هغه هم ځواب کړو. Component and services of operating system. د کمپیوټر د اپریټنګ سیسټم کمپوننټ او سرویسز کومې برخې دي چې بیا همدغه برخې موږ سره سرویسز وړاندې کوي. د کمپوننټ او سرویسز ترمنځ توپیر په همدغه ځای کې دی. هر کمپوننټ جلا جلا دنده لري او هر کمپوننټ یو جلا سرویسز د چا لپاره وړاندې کوي د یوزر د پروګرامونو لپاره وړاندې کوي یا هر کمپوننټ موږ سره یو سپیسیفیک فنکشن لري او هغه فنکشن د چا لپاره دی یا د کمپیوټر د ریسورسو د مینیج کولو لپاره یا د پروګرام د ایگزیکیوشن لپاره. لومړی راځو بحث کوو component of operating system. An operating system has many components to manage all resources of computer system while ensuring proper execution of operating program. Computer داسې ډیزاین شوی دی د اذان وخت دی اذان پای ته ورسېده. ښه اپریټنګ سیسټم موږ سره داسې ډیزاین شوی دی چې مختلف کمپوننټ لري او هر کمپوننټ د ده مسؤل دی تر څو یو سرویسز وړاندې کړي د یوزر پروګرامونو لپاره یا د سیسټم د یو سپیسیفیک ډیوایس د اداره کولو لپاره. نو راځو لومړنی کمپوننټ د اپریټنګ سیسټم وایي. پروسیس مینجمنټ handles the creation, scheduling and termination of process. پروسیس مینجمنټ د کمپیوټر د اپریټنګ سیسټم په بخښنې سره د اپریټنګ سیسټم هغه کمپوننټ دی د کوم چې ټول کار د پروسیس سره دی. پروسیس څنګه کریټ کړي، پروسیس د ایگزیکیوشن لپاره څنګه سکیجول کړي او پروسیس بیرته د سکیجول یا د ایگزیکیوشن څخه وروسته څنګه ټرمینیټ کړي. فنکشنز موږ سره چې د سی پی یو د سکیجولینګ الګوریتم دی دغه پروسیس چې له موږ سره کریټ شوی دی یو پروسیس نه دی بلکې ملټیپل پروسیس دی. دغه پروسیس څنګه سکیجول شي تر څو سی پی یو پې پراپر ایگزیکیوشن ترسره کړي. پروسیس سینکرونایزیشن چې دغه پروسیس چې موږ سره په مین میموري کې دي ملټیپل پروسیس دي او دوی ضرورت لري تر څو د یو بل ډیټا اکسس کړي یا یو بل ته ډیټا ولیږي. نو دغه ډیټا اکسس کول یا یو بل ته ډیټا لیږل دوی سینکرونایزیشن ته ضرورت لري تر څو یو پروسه بله پروسې ته په څه وخت کې ډیټا لیږي پروسه باید دې ته تیاره وي تر څو ډیټا اکسس کړي او بله پروسه که چېرته ډیټا سینډ کوي دویمه پروسه باید دې ته تیاره وي تر څو ډیټا ریسیو کړي. دغه سینکرونایزیشن د پروسیسو ترمنځ څوک اداره کوي؟ پروسیس مینجمنټ. دا وروسته لوی ټاپک دی فقط په کمپوننټو باندې اوس په بریف ډول باندې بحث کوو. انټر پروسیس کمیونیکیشن چې موږ سره دوه ماډل لري میسج پاسینګ اینډ شیرډ میموري. که یو پروسیس وغواړي چې د بلې پروسې چې د سیم پروګرام نه یا د ډفرنټ پروګرام نه د هغه ډیټا اکسس کړي د هغه میموري ویریبل اکسس کړي مخکې له دې نه دوی باید یو قرارداد لاسلیک کړي یو تړون لاسلیک کړي تر څو زه غواړم له تا سره ډیټا شیرینګ وکړم آیا ته غواړې. نو دغه میکانیزم ته انټر پروسیس کمیونیکیشن کوي او دغه کمیونیکیشن وایي او دغه میکانیزم د چا لخوا اداره کیږي؟ د پروسیس مینجمنټ لخوا. کنټیکسټ سویچینګ کله چې له موږ سره سی پی یو ته داسې الګوریتم اساین شوي وي لکه راوند روبین الګوریتم په همدغه راوند روبین په نتیجه کې پروسیس هر پروسیس ته لږ ټایم د سی پی یو ورکول کیږي او د سپیسیفیک ټایم څخه وروسته دغه پروسیس څنګه کیږي سی پی یو سویچ کیږي له همدغه پروسیس څخه بل پروسیس ته. نو کنټیکسټ سویچینګ واقع کیږي. د کنټیکسټ سویچینګ اداره کول د پروسیس مینجمنټ په کار دي. سیوینګ اینڈ ریسټورینګ پروسیس سټیټس ډیورینګ سویچز
کله چې پروسس له یو سټیټ څخه بل سټیټ ته ځي نو پروسس منیجمنت کمپوننت دا یو کروشل کمپوننت اف اپریټینګ سیستم دی تر څو د دغه پروسس چې په کوم سټیټ کې د رننګ حالت کې د رننګ حالت نه وځي وس یا د ریډي حالت ته ځي او یا د وایرینګ حالت ته ځي نو دغه د پروسس سټیټ باید ځان سره څوک وساتي پروسس منیجمنت په واسطه باندې باید دا مینیج memory management دا موږ سره memory manage کوي او هغه کومه memory دا primary memory ده keeps track of each byte in a computer's memory دا موږ سره د کمپیوټر د memory د هر byte نښه ساتي یا هر byte پر معلومات ساتي چې د کمپیوټر دغه برخه دغه پروسس ته په بخښنې سره د کمپیوټر د میموري دغه برخه دغه پروسس ته الوکیټ شوې ده او په همدغه وخت کې د دغه پروسس څخه د میموري دغه برخه ډي الوکیټ شوه ورچوال میموري مینیج کوي موږ سره د پیجینګ او سیګمنټیشن په واسطه باندې سویپینګ ترسره کوي او د سویپینګ مینجمنت د میموري مینجمنت په برخه په ترسره لاندې دی موو ان اکټیو میموري پیج ټو ډیسک هغه وخت کې چې کله موږ او تاسې هغه پیج ته ضرورت ونه لرو چې په میموري کې موږ سره پراته وي او دا انکټیو پیج وي نو د میموري مینجمنت دا دنده ده تر څو دغه انکټیو پیج راواخلي او ډیسک ته څنګه کې سویپ آوټ کی کله چې ورته ضرورت پیدا شو د سویپر په واسطه باندې به بیرته سویپ ان کی انټو ریم File system management is a part of operating system which provide information about the use of file to the user. The file system management the operating system هغه برخه ده کوم چې هغه معلومات د ځان سره ساتي چې د یوزر د فایل پورې تړلي د یوزر دغه فایل څه وخت کریټ ک څه وخت رینیم ک د میټا ډیټا په واسطه باندې به دا ګوري چې دا فایل په کوم فارمټ پورې اړه لري همدغسې دغه فایل ته د اکسس میتود څنګه دی سیکوینشل دی ډایرکټ دی انډیکس دی د انشاءالله دا لوی ټاپک دی فقط اوس په بحث کوو چې کوم کوم کمپوننټ موږ سره دي دغه فایل باندې یوزر کوم پرمیشن لري د اکسس کنټرول لیست په واسطه باندې به ګوري دغه یوزر د ریډ پرمیشن لري د رایټ پرمیشن لري د نور چې کوم لوی لوی پرمیشن دی آیا لري یا نه لري مثالونه موږ سره ان ټي اف اس ته په وینډوز کې ایکس 4 دی په لینکس کې او اي پي اف اس ته په ماک اپریټینګ سیستم کې انپوټ آوټپوټ مینجمنت manage input output devices via device driver هر اپریټینګ سیستم ډیوایس ډرایور لري یو سپیسیفیک ډیوایس ډرایور لري د دې لپاره ترڅو د یو خاص انپوټ آوټپوټ ډیوایس سره پرې خبرې وکړي نو د دې لپاره اپریټینګ سیستم یو مهمه برخه آی او منیجمنت ته آی او منیجمنت څه کوي آی او جاب سکیجول کوي ترڅو په ترتیبوار شکل باندې په سلسلهوار شکل باندې اپریشن ترسره شي بفرینګ ان کیشنګ کوي هر یو ډیوایس کنټرولر موږ سره یو لوکل بفر لري مخکې له دې څخه چې ډیټا execute شي د ایگزیکیوشن له حالت څخه مخکې ډیټا ټوله په موقتي ډول باندې په دغه بفر کې څنګه کېږي سټور کېږي تر څو په اسانۍ سره انپوټ آوټپوټ ته لاړ شي یو انټرفیس موږ ته راکړي تر څو د ډیوایس یا د هارډویر ډیوایس سره کمیونیکیشن د اپریټینګ سیستم رامنځته شي او ډیوایس ډرایورز ټرانسلیټ اپریټینګ سیستم انسټرکشن ټو هارډویر سپیسیفیک انسټرکشن دا موږ سره داسې سیستم سافټویر دی کوم چې د اپریټینګ سیستم او د سپیسیفیک هارډویر ترمنځ دغه ترانسلیشن ترسره کوي د انسټرکشن ترانسلیشن ترسره کوي protection system when a computer executes multiple programs at the same time each program divided into multiple processes کله چې موږ تاسو ملټیپل پروګرامونه ایگزیکیوټ کوي دغه پروګرامونه په پروسو باندې ویشل کیږي او هر یو کنکرنسي ایگزیکیوټ کیږي نو په همدغه وخت کې هر پروسس باید څنګه وي پروټیکټډ وي له بل پروسس څخه تر څو د ډیټا کرپشن رامنځته شي یو پروګرام ایگزیکیوټ کیږي د سیم پروګرام د بل پروګرام ډیفرنٹ پروګرام دی دا ډیفرنٹ پروګرام پروسه باید د بل پروګرام د پروسې سره انټرفیرینګ ونکړي مداخله ونکړي تر څو د ډیټا کرپشن رامنځته نشي نو اپریټینګ سیستم پروټیکشن سیستم هم وړاندې کوي تر څو پروسې په صحیح ډول سره ایگزیکیوټ شي نیټورکینګ مینجمنت manage data communication between computers over network دا یو داسې برخه د اپریټینګ سیستم ده کوم چې د ډیټا کمیونیکیشن between computers
څنګه کوي منیج کوي سپورټ پروتوکولز د اپریټینګ سیستم دا سی برخه د کوم چې د ټي سی پی آی پی چې بیک بون اف انټرنیټ ته دا سپورټ لري او منیج ساکټس انپورټس کله چې دا دوه پروسې چې په مختلفو سیستمونو باندې رن وي او غواړي چې یو بل سره ډیټا ایکسچینجینګ وکړي نو دا د ساکټ څخه واسطه ساکټ په واسطه باندې دوی څنګه کوي ډیټا ایکسچینجینګ کوي موږ وروسته وایو ساکټ څه دی ساکټ موږ سره د کمبینیشن اف آی پی اډرس ان پورټ اډرس دی موږ سره سیستم پرفارمنس مانیټورینګ د اپریټینګ سیستم یو داسې برخه ده کوم چې د سیستم هیلث او پرفارمنس اداره کوي د یوټیلیټي ټولز په واسطه باندې د سی پی یو یوزیج ګوري د میموري یوزیج ګوري د ډیسک اکټیویټي ګوري او انپوټ آوټپوټ ګوري چې آیا دا موږ سره په پراپر ډول باندې کار کوي کنه کوي کوم ټولز موږ سره اپریټینګ سیستم پرووایډ کوي تر څو موږ د سیستم هیلث او پرفارمنس وګورو ټاسک منیجر په وینډوز کې ټاسک منیجر لاره موږ کولای شو د اپریټینګ سیستم پرفارمنس وګورو آیا سی پی یو مو څومره یوټیلایز شوی دا میموري مو څومره یوټیلایز شوی دا څه مشکل خو به پیښ نه موږ تاسو سیستم کوم مشکل پیښ شي نو د یوټیلیټي ټولز په واسطه باندې موږ ته دا نوټیفیکیشن راکړي چې درته وایي په ستا فایروال بند دی یا وایرس را دننه شوی دی یا چې کله موږ سره یو اس بي وصل شي د یو اس بي په اړه د معلوماتو په اړه موږ ته یو نوټیفیکیشن راکړي چې تاسو سره یو اس بي وصل شو دا یوټیلیټي سافټویر دی تاسو موږ د سیستم هیلث وګورو او د سیستم پرفارمنس وګورو شل کمانډ انټرپریټر د اپریټینګ سیستم تر ټولو مهمه برخه ده کوم چې د کرنل او د یوزر ترمنځ یا د یوزر د پروګرام ترمنځ چې شی دی یو انټرفیس دی دا it converts user command into machine language to execute program command interpreter یا shell دا موږ سره د یو انټرفیس دی د کرنل او د یوزر پروګرام ترمنځ هر کار چې موږ په کمپیوټر کې کوو لکه زه غواړم د پی سي اوپن کړم د دې تر شا یو کمانډ ایگزیکیوټ کیږي که چېرته زه د پی سي رن کوم د کمانډ لاین په واسطه باندې نو زه به هغه کمانډ لیکم همدغه کمانډ چې زه لیکم نو په ګرافیکل یوزر انټرفیس کې زه دا کمانډ نه لیکم زه ډایرکټلی په آیکنز باندې کلیک کوم کله چې آیکنز باندې کلیک وکړم د آیکن شاته کوم کوډ دی هغه جنریټ کیږي دغه کوډ ډایرکټلی د سیستم کال په واسطه باندې زیچر ته کرنل ته او کرنل کې شل یا کمانډ انټرپریټر دی هغه ترانسلیټ کوي چاته ماشین لنګویج ته ماشین لنګویج ته ترانسلیټ کوي او کرنل ته وایي ځکه چې موږ تاسو کمپیوټر چې دی دا په 0 1 باندې پوهیږي زموږ تاسو په لنګویج نه پوهیږي په اوپن فایل ایکسپلورر باندې نه پوهیږي ځکه دا نیچرل لنګویج ده او کمپیوټر چې دی زموږ په نیچرل لنګویج نه پوهیږي هغه په 0 1 باندې پوهیږي نه په باینري پوهیږي نو دا کمانډ انټرپریټر دغه خبرې زموږ ترانسلیټ کوي کرنل ته او کرنل سی پی یو ته او همداسې ایگزیکیوشن تر سره کوي function د دې موږ سره چې د accept user command interpret them for the operating system او batch script موږ سره هم دوی کوي scripting capabilities لري لکه موږ تاسو کله batch لیکو batch commands په یو فایل کې لیکو بیا په یو ډول باندې execute کوو دا ټول batch فایل دا څنګه کوي translate کوي to kernel ته موږ سره دغه batch فایل translate کوي offers CLI access for advanced control in diagnostic کرنل په کرنل باندې په تیر لیکچر کې هم خبرې وکړې کرنل چې دا د کمپیوټر د اپریټینګ سیستم بیخي مهمه برخه ده او د کور کمپوننت اف ان اپریټینګ سیستم وایي چې دا په مکمل ډول باندې کنټرول لري په هر څه باندې په هارډویر باندې او سافټویر باندې یا په سیستم باندې ډیسپیچر چې موږ تاسو وایو چې دا د سی پی یو کنټرول له پروسس فراخله او بل پروسس ته ورکې دا هم په کرنل کې وجود لري مین فنکشن پروسس مینجمنت میموري مینجمنت ډیوایس مینجمنت او سیستم کار types of kernel موږ سره 3 types of kernel دي monolithic kernel دی micro kernel دی hybrid kernel دی monolithic kernel چې دی all operating system services run in kernel space دا ځان خطر باندې ځانو زموږ استاد فزیکی په یو وخت نه کېږي ها types of kernel موږ سره څو ډولونه لري دا چې بیرسته د structure of operating system باندې خبره کول ته هم بیا تکراریږي خو الته بیا structure ماډل لولو دلته فقط ډول لولو موږ سره عموما درې ډوله کرنل ټایپس دي چې ډېر زیات مشهور هم دي یو ته مونولیتیک کرنل وایي دا هغه د ډول د کرنل دی چې په کوم کې آل اپریټینګ سیسټم سروسز رن ان کرنل سپیس په ده کې د اپریټینګ سیسټم ټول سروسز په کرنل سپیس کې رني او دا ډېر زیات هیوي
کرنل هم دی او مثال موږ سره لینکس دی. مایکرو کرنل چې وروسته مونولیتیک کرنل څخه رامنځته شو only essential services in the kernel یوازې مهم او ضروري خدمتونه د کرنل یا د اپریټنګ سیسټم په دغه ډول کې یا په دغه د کرنل په دغه سپیس کې رني موږ سره others run in user space یعنی موږ سره دا یو سپیس دی چې یو ته کرنل سپیس وي بل ته یوزر سپیس وي. د اپریټنګ سیسټم تر ټولو مهم سروسز هغه د مایکرو کرنل په ټایپس کې موږ سره په کرنل سپیس کې راني او نور په یوزر سپیس کې راني. مثال موږ سره کیو ان ایکس دی. هایبریډ کرنل د کرنل هغه ډول دی کوم چې د کمبینیشن اف بوت اباف د دوه پاسنیو ماډلو یا د دوه پاسنیو ډولونو یو کمبینیشن دی موږ سره مونولیتیک کرنل ان مایکرو کرنل. او د اوسني اکثریت کمپیوټرونه چې موږ تاسو سره اپریټنګ سیسټمونه په بخښنې سره دا د هایبریډ کرنل لرونکي دي. وینډوز ان ټي او دا اوس چې موږ تاسو استعمالو وینډوز 10 او وینډوز 11 دا هم د هایبریډ کرنل لرونکي دي. راځو سروسز of operating system. چې operating system تر ټولو کروشل پارت دی غیر له د څخه موږ د کمپیوټر څخه استفاده نشو کولی. مهم سروسز وړاندې کوي. لږ به په ده باندې هم بحث وکړو چې کوم سروسز دي چې هغه اپریټنګ سیسټم ته وړاندې کوي او یوزر ته وړاندې کوي. لومړی پروګرام ایگزیکیوشن. The operating system is responsible for executing programs efficiently and accurately and correctly. اپریټنګ سیسټم د مسؤلیت لري یا اپریټنګ سیسټم دغه یو سروسز دی چې د یوزر د پروګرامونو لپاره وړاندې کوي چې د یوزر پروګرامونه په اسانۍ سره او په مؤثره طریقه باندې څنګه کې ایگزیکیوټ کړي. د مؤثرې طریقې څخه مقصد دا دی چې د یوزر پروګرامونه میموري ته ضرورت لري. هر کله چې د یوزر پروګرام ایگزیکیوټ کیږي مخکې له دې نه چې دا ایگزیکیوټ شي دا باید چېرته لوډ شي؟ میموري ته لوډ شي. کله چې میموري ته لوډ شي موږ تاسو ویلي دي چې موږ ملټي پروګرامینګ کنسپټ لرو په اپریټنګ سیسټم کې. نو هر کله چې ملټي پروګرامینګ کنسپټ موږ سره امپلیمنټ شو په اپریټنګ سیسټم کې نو د پروګرام د ایگزیکیوشن په وخت کې اپریټنګ سیسټم مسؤل دی او مکلف دی چې دا سروسز وړاندې کړي تر څو د هر پروګرام سکیجول کې یا هر پروګرام ته د سی پی یو څخه سپیسیفیک ټایم واخلي تر څو دغه پروګرام ایگزیکیوشن ترسره شي. بل services provide environment for process termination and error handling. process یا پروګرام موږ به وروسته وایو راتلونکي لوی چپټرز موږ پروسس منیجمنت باندې دی. پروګرام څه شی دی چې دا موږ او تاسو انشاءالله به وایو. پروګرام موږ سره یو پیسیف انټیټي ده. هر کله پروګرام په خپل ذات کې هیڅ هم نشي کولی نه سی پی یو ورته اساین کېږي او نه تللی شي. فقط دا ځینې اصطلاحات موږ په درس کې وایو چې پروګرام ته ریسورس الوکیټ شي. د مقصد یوازې زموږ دا لاجیک تاسو ته رسول دي. نور په اصل کې الوکیشن د ریسورسو دا ټول پروسس ته کېږي یا پروسس ته کېږي نو پروګرام ته نه کېږي. پروګرام په خپل ذات کې هیڅ هم نشي کولی. اپریټنګ سیسټم باید داسې یو انوایرمنټ د پروسس ایگزیکیوشن لپاره یا د یوزر د پروګرام د ایگزیکیوشن لپاره برابر کړي تر څو پروسس د رننګ په اسانۍ سره رننګ حالت ته لاړ شي او د رننګ حالت نه وروسته چې پروګرام وغواړي چې دا خپل ایگزیکیوشن ختم کړي او اخري سټیټمنټ هم څنګه شي ایگزیکیوټ شي نو په همدغه حالت کې باید په ډیر پوره خیال او دقت سره اپریټنګ سیسټم دا یو خدمت باید وړاندې کړي چې تر څو ټرمینیټ هم کړي او د رننګ حالت نه نیولې تر ټرمینیشن حالت پورې که کوم ایرر د پروسس د ایگزیکیوشن په حالت کې واقع کیږي اپریټنګ سیسټم مسؤل او مکلف دی تر څو دا ایرر هینډل کړي. پروګرام ډیولپمنټ. اپریټنګ سیسټم چې د مختلف سروسز د پروګرامر لپاره وړاندې کوي چې د هغې له جملې څخه یو د پروګرام ډیولپمنټ سروسز دی. اپریټنګ سیسټم خپله یوټیلیټي سافټویر لري چې موږ تاسو په لومړي سر کې ویل چې هغه د سیسټم سافټویر هم ویل کېږي. لکه ایډیټور دی ایډیټر موږ سره وړاندې کوي. ډیبګرز موږ ته وړاندې کوي. پروګرامر خپل
کوډ خپل انسټرکشن په نیچرل لنګویج کې لیکي او موږ تاسو مخکې ویلي دي اوس هم وایو چې زموږ تاسو کمپیوټر په نیچرل لنګویج نه پوهیږي دا په باینري پوهیږي نو د دې لپاره چې نیچرل لنګویج کوډ یا انسټرکشن دا ترانسلیټ کی نو اپریټینګ سیستم دا سرویسز وړاندې کوي از ا یوټیلیټي سافټویر تر څو نیچرل لنګویج کوډ انسټرکشن دا د ماشین لنګویج ته ترانسلیټ کی او د پروګرامر لپاره دغه سرویس وړاندې کوي چې په اسانۍ سره پروګرام ډیولپمنټ وکړي. Input output operation. The operating system handle input output operations acting as an intermediary between applications and hardware. موږ تاسو ویلي دي چې هر input output device موږ سره یو device controller لري چې داغه په واسطه باندې دا کنټرولېږي. که چېرته input output یو device ته input output یو آله ده دا غواړي چې د operating system څخه خبرې وکړي یو یوزر پروګرام دی دا غواړي چې input output ته لاړ شي نو دا operating system د کمیونیکیشن لپاره او د اپریټینګ سیستم او د ډیوایس د کمیونیکیشن لپاره یو بل سافټویر دی چې هغه ته موږ وایو ډیوایس ډرایور چې هغې ته سیسټم سافټویر هم ویل کېږي. اپریټینګ سیستم دا سرویسز د ډیوایس ډرایور په واسطه باندې وړاندې کوي تر څو د یوزر پروګرام که انپوټ اوټپوټ غواړي باید د ډیوایس ډرایور په واسطه باندې هغه سپیسیفیک هارډویر سپیسیفیک آله باید ځان خبر کړي تر څو د یوزر پروګرام غواړي چې اوټپوټ ته لاړ شي یا غواړي چې انپوټ ترسره کړي. Perform read write operations to file in devices. Manage device buffers and queues. operating system د مسؤلیت لري که تر څو د یوزر پروګرام غواړي چې اوټپوټ ته لاړ شي مخکې له دې نه چې اوټپوټ پوره شي د اپریټینګ سیستم باید دغه اوټپوټ اپریشن ټول په لوکل بفر کې څنګه کې ځان سره سټور کړي د موقتي وخت لپاره تر څو اوټپوټ په اسانۍ سره او بغیر له ایرر څخه کمپلیټ شي او پوره شي. File system manipulation. The operating system manages data and programs stored on hard disk through a file system. Operating system د مسؤلیت لري تر څو هغه ډیټا چې په هارد ډیسک کې سټور ده د منیجمنت وکړي through file system. دغه ډیټا چې په هارد ډیسک کې سټور ده په کوم فارمټ کې سټور ده فایل دی فولډر دی MP3 فایل دی MP4 فایل دی ورډ فایل دی کوم فارمټ کې ده بیا چا کریټ کړی ده د ریډینګ او رایټ او ډیلیټ حق څوک لري که نه لري دا څنګه ارګنایز کی ډایرکټریز یې ارګنایز کی یا هیرارکی ماډل ورته ورکړي یا ټری ماډل ورته ورکړي کنټرول اکسس پرمیشن یو یوزر په ده باندې څومره حقوق لري یو یوزر کولی شي ریډ کړي یو یوزر کولی شي رایټ کړي یو یوزر کولی شي موډیفای کړي دغه فایل ریلیټډ آل انفارمیشن د منیجمنت یا د منیجمنت لپاره سرویسز دا څوک وړاندې کوي اپریټینګ سیستم تر ټولو لوی سرویسز د اپریټینګ سیستم یو دا هم دی تر څو هغه فایلونه چې په هارد ډیسک کې سټور کیږي د هغوی منیجمنت د هغوی اداره دا اپریټینګ سیستم ترسره کړي. Communication services. Processes may need to communicate with each other. پروسس چې کله اکزیکیوټ کیږي د اکزیکیوشن په حالت کې هر یو پروسه د ضرورت لري تر څو د یو بل سره کمیونیکیشن وکړي یا د یو بل سره ډیټا ایکسچینج کړي د ډیټا تبادله وکړي خصوصا په ملټي ټاسکینګ او ډسټریبیوټډ انوایرمنټ کې. نو اپریټینګ سیستم د ده لپاره مجبور او مکلف دی چې داسې سروسز وړاندې کړي تر څو دوی په اسانۍ سره ډیټا ایکسچینجینګ وکړي یا د یو بل سره کمیونیکیشن برقرار کړي چې له هغوی څخه یو مشهور میکانیزم چې اپریټینګ سیستم یې وړاندې کوي انټر پروسس کمیونیکیشن دی تھرو پروسس مینجمنټ. انټر پروسس کمیونیکیشن موږ سره یو میکانیزم دی چې په دې کې موږ سره که چېرته پروسې وغواړي چې د یو بل سره ډیټا شیر کړي له یو بل سره کمیونیکیشن وکړي نو مختلف دوه ماډلې چې وروسته انشاءالله لوی بحث را روان دی په ډیټیل سره یو شیرډ میموري ده بل میسج پاسینګ دی د دغې دوه ماډلو په واسطه باندې هر پروسس کولی شي که هغه د سیم پروګرام نه وي او که د ډفرنټ پروګرام نه وي چې د یو بل سره ډیټا ایکسچینج کړي او کمیونیکیشن دی وکړي. سپورټ نیټورکینګ پروټوکولز. اپریټینګ سیستم دا سروسز وړاندې کوي تر څو مختلف سیستمونه له یو بل سره وصل کړي د TCP IP پروټوکول په واسطه باندې.
هینډل سنکرونایزیشن ان کمیونیکیشن ایرر که چیرې د دوه پروسو ترمنځ چې ډیټا شیر کوي یا کمیونیکیشن کوي د دوی ترمنځ باید سنکرونایزیشن رامنځته کړي دا سروسز هم اپریټنګ سیسټم وړاندې کوي د ډیټا د ایکسچینجینګ په حالت کې یا د کمیونیکیشن په حالت کې که کوم ایرر واقع کیږي د ایرر هینډلینګ به هم اپریټنګ سیسټم کوي. Error detection and handling. The operating system constantly monitors the system for potential error. Error can be occur at both level, hardware level and software level. Operating system په دوامداره توګه د هڅه کوي چې له کوم ځای ایرر پیدا شي باید هملته هینډل شي. که د operating system زور په ونه رسیږي بیا چې شي کوي نوټیفیکیشن یوزر ته ورکوي چې ستا په سیسټم کې یو په دغه ځای کې ایرر راغلی دی او دا باید هینډل شي. که چېرته په سی پی یو کې په میموري کې په انپوټ آوټپوټ کې په هر ډیوایس کې ایرر واقع شي اپریټنګ سیسټم یوزر ته یو نوټیفیکیشن ورکوي تر څو دغه د سیسټم ایرر له منځه یوسي او ختم کړي. هر کله چې له موږ سره اپریټنګ سیسټم دا سروسز وړاندې کړي نو زموږ او ستاسې د انوایرمنټ په ډېر سټیبل وي ډیر قوي به وي او ډیر زیات سکیور به وي. هیڅ کله یو مالویر ملیشیس سافټویر نشي کولی چې موږ ستاسې سیسټم کرک یا له منځه یوسي ځکه چې اپریټنګ سیسټم موږ ته دا سروسز پرووایډ کوي تر څو ایرر هینډلینګ رامنځته شي. ریسورس الوکیشن. The operating system acts as a manager of system resource such as CPU time, memory space and input-output devices. operating system دا سروسز وړاندې کوي تر څو د یوزر پروګرامونو ته یا پروسیسو ته د سی پی یو وخت اساین کړي یا پروګرامونو ته د میموري سپیس ورکړي یا انپوټ آوټپوټ ډیوایسونو ته د یوزر پروګرام ضرورت نو د هغې ضرورت د حل لپاره باید ورته انوایرمنټ برابر کړي. که د یوزر پروګرام غواړي چې انپوټ آوټپوټ ته لاړ شي باید د هغې ټول میکانیزم څوک مینیج کړي اپریټنګ سیسټم باید مینیج کړي تر څو پروسه په دقیق ډول سره او په درست ډول سره ترمینیټ شي او خپل ضرورت پوره کړي. manage concurrency and avoid conflict. At the same time multiple program are executed. په یو وخت کې موږ سره مختلف پروګرامونه multiple پروګرامونه څنګه کېږي execute کېږي. each program need to certain resources. هر پروګرام یو یقیني او سطحي یو داسې ریسورسو ته ضرورت لري چې دا ریسورس قطعي ده دا باید ورته اساین شي. مثلا یو پروګرام دی هغه غواړي چې اکزیکیوټ شي نو د ده لپاره میموري حتمي ده چې ورته اساین شي. it should be avoid from deadlock. operating system د ریسورس الوکیشن سروسز یو داسې سروسز دی په کوم کې چې ملټیپل پروګرامونه اپریټنګ سیسټم چې اوس موږ سره بیخي زیات ډیولپمنټ پکې راغلی دی په یو وخت کې ملټیپل پروګرامونه اکزیکیوټ کېږي نو په همدغه وخت کې هر یو پروګرام کنفلیکټ ریکویسټ لري. یو پروګرام غواړي چې میموري ورته اساین شي بل پروګرام غواړي چې سی پی یو ورته اساین شي بل پروګرام غواړي چې انپوټ آوټپوټ ته لاړ شي. کنفلیکټ ریکویسټ دي نو اپریټنګ سیسټم باید د دې ډیسیژن ونیسي چې هر یو پروګرام ته د هغه اپروپریټ ریکویسټ څنګه کړي ترسره کړي. څوک میموري غواړي میموري کې ورته ځای ورکړي که څوک د سی پی یو ټایم غواړي د سی پی یو ټایم تر څو د ډیډلاک مخه ونیول شي. که ډیډلاک مخه په څه شي نیول کېږي په دغه حالت کې باید سنکرونایزیشن رامنځته شي. که سنکرونایزیشن نه وي له موږ سره ډیډلاک واقع کېږي. په همدې حالت کې اپریټنګ سیسټم دا سروسز باید وړاندې کړي تر څو هغه کنفلیکټ میسجونه هغه تضاد میسجونه چې د یو بل ضد دي یو څه غواړي بل څه غواړي د دوی هماهنګي او دوی ته د ریسورس الوکیشن دا د اپریټنګ سیسټم یو سروسز دی چې دا موږ سره وړاندې کوي. protection and security. د اپریټنګ سیسټم تر ټولو لوی خدمت یو پروټیکشن اینډ سیکیورټي ده. اپریټنګ سیسټم باید یوزر ته دا اطمینان او باور ورکړي چې د ان اتورایز یوزر څخه د سیسټم څنګه دی محفوظ دی. هغه د چی په واسطه باندې د یوزر اتنټیکیشن په واسطه باندې د یوزر اکسس کنټرول په واسطه باندې یوزر مخکې له دې نه چې سیسټم ته داخل شي دا باید ځان پروف کړي چې زه څوک یم څوک نه یم. کله چې سیسټم ته داخل شي یوزر هر کله چې یوزر یو سیسټم ته داخل شي بیا د یوزر په دې سیسټم کې څومره حقوق لري اتورایزیشن فور یوزر څومره حق لري د یوزر چې یو کار وکړي یو کار ترسره کړي د کار د ترسره کولو اکسس لیول باید څنګه کړي معلوم کړي.
یوزر انټرفیس سرویسز د اپریټینګ سیستم تر ټولو لوی سرویسز یوزر انټرفیس دی. مختلف یوزر انټرفیس موږ سره اپریټینګ سیستم وړاندې کوي چې مشهوري سی ال آی دی او جی یو آی دی. سی ال آی چې د کمانډ بیس دی چې ایډوانس یوزران استعمالوي، جی یو آی چې د موږ سره هر یو کس چې هغه ټیکنیکل نالج مونږ لري استعمالولی شي. اوسني ماډرن اپریټینګ سیستمونه موږ سره وایس ریکګنیشن هم سپورټ کوي او ټچ سکرین هم لري. موږ کولی شو اوسني ماډرن اپریټینګ سیستمونه د ټچ سکرین یا د ټچ ټیکنالوژي په واسطه باندې هم څنګه کو اکسس کو. دا موږ سره یو بل ډول انټرفیس دی چې د ټچ سکرین په واسطه باندې یا د ټچ ټیکنالوژي په واسطه باندې موږ انټراکشن د کمپیوټر سره کولی شو او د وایس ریکګنیشن په واسطه هم موږ کولی شو چې د کمپیوټر ته د سپیچ په شکل خبرې وکړو، هغه زموږ پروګرامونه اکزیکیوټ کړي، زموږ خبرې څنګه د یو امر په شکل باندې واخلي. نیټورکینګ سرویسز دا ماډرن اپریټینګ سیستمونه چې ټول بلټن سپورټ د نیټورکینګ لپاره لري. دوی باید manage network connection and data transfer. The data transfer له یو ډیوایس نه بل ډیوایس ته د نیټورک کنیکشن باید دوی څنګه کې مینیج کې امپلیمنٹ اینڈ سپورټ پروتوکول، مختلف پروتوکول دوی سپورټ کوي امپلیمنٹ کوي. پرووایډ سکیورټي اینڈ ډیټا کمیونیکیشن، د ډیټا د کمیونیکیشن لپاره دوی سکیورټي بلټن فایروال لري، لکه موږ تاسو چې په وینډوز کې پیژنو وینډوز ډیپندر فایروال. دا چې ویډیو ډیره زیاته اوږده شوه نن او اخرنۍ ویډیو وه، نو ویډیو په همدغه ځای باندې سټاپ کوم او کومې د انټرویو کوېسچن چې پاتې شوي هغه به انشاءالله په راتلونکي چپټر کې لومړنی به همغه ځوابیږي او بیا به دوهم چپټر ته دنګو. دوهم چپټر به زموږ د انټر پروسس کمیونیکیشن انشاءالله د په بخښنې سره